ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند. درنو اوریدونکو السلام علیکم. د سنجونی او مندی مولیدلی چې د سینې سرطان ولري؟ دا درې کاله چې سم ووته ډاکټر ته مې راغه چې داسونه چې وکوه سرطان دی. دا څلوېښت ورځې نور بیخي ځای په ځای کړ، نو پاتې شو درچې نه خپله نور ټول ځان مې پړسېدو. په ښځو کې د سینې یا تیو د سرطان نښې او ستونزې کومې دي؟ که یې په موقع تداوي ونه شي د کومو خطرونو سبب کیدای شي؟ د دې ناروغیو تداوي څه ډول کیدای شي او څه وکړو چې پرمختګ ونه کړي؟ په دې ناروغۍ د اخته میرمنو خوراک او رواني حالت ته څه ډول پام وکړو څو بشپړې روغې شي؟ د روغتیا او ژوند دا خپرونه همدا پوښتنې ځوابوي. سرطان ناروغي ډېر ډولونه لري او د بدن په مختلفو برخو کې پیدا کیدای شي. د دې ناروغۍ اصلي علتونه معلوم نه دي، مګر له نیکه مرغه د یو ډول سرطان تداوي کیږي چې دا په ښځو کې د سینې یا تویو سرطان دی. په کابل ښار کې د ابن سینا روغتون د مسؤلینو په وینا هر ورځ یوازې دې روغتون ته شاوخوا شل تنه د تویو په سرطان مشکوک ښځینه ناروغانې راځي چې د ناروغۍ له تشخیص وروسته یې تداوي پیل کیږي. خو په ښځو او نجونو کې د سینې د سرطان نښې نښانې کومې دي او که تداوي نشي کوم خطرونه لري؟ په دې اړه زموږ همکاره وحیده صابر هم له څو کسانو سره غږېدلې. ته څه ناروغي لرې؟ زه سرطان لرم، سی دی سرطان. څومره په عذاب به اول عراض علایم څه و تاسو؟ اولین دفعه چې احساس میکنی سخت تشویش میکو، بیا ډیر درد پیدا سو، پس درد نسو وقت بعد متوجه شم چې ورکه غده ده. دا یا سند می ډیر درد درلود، لاس می سی دی می ډیر درد درلود، دی چپ خاطر نسیم بیده که دی، وزن به می زیاد نسو جیگوه مغیل پاره. بیا چونه پا تشویش بی اول؟ اول زیاد تشویش بی، خب بیا ما فکر کنم میزه خیلی وادی غده بی. دست چه ناروغی درلود؟ ما پس نکی و غوطه و اغا غوطه دا استه استه غطی دلا نکل سزر دکتر ترارم اغی ما تا ماینات را کرد اغی نباد معلوم است ما سرطان سینی پیدا سمیده کور که طول در دیر خفاس و خبر زدیر خفاس و سرطان خبر خطرناک ناروغی در شاید دین از خانستم نکلا سی بیا ډاکټر ته لاړم، هغې ویل نه دا په افغانستان کې هم تداوي لري، خارج د کشور هم تداوي لري، دې ته مه خفه کېږي، سرطان د سینې بیخي حادثه ویده. نو هغې نه بعد زما خپله تداوي شروع کړ. سره د دې چې غوته غټېده کومه بله عرض هم درلوده؟ په هماغه سینې کې کله کله درد کېده، سیاسي خونه به پکې وارېده، نور چی نه. تاسو څه ناروغۍ لرئ چې دلته راغلئ؟ زه خو کینسر لرم، دا ترخه کې مې غوټې پیدا سو، هغې ته ولاړ سه، لاړ سه هغه د پریشان ډاکټر ته لاړ سه، پریشان یم کړل لاړ سه یار سه سه لاړو، بیا ما ته ویلې سه غوټه پیدا سوی ده، خو دا د رګو په قد کې دي غوټې دي، اوس خو دغسې بخي حالت بخي نه ده، بخي نفس تنګي لرم او د سرطان مخته ګرځم، بخي ستومانه کېږم، درېدی نسم. تاسو څوک وو چې په دا د سیدیو سرطان کې مړه شول؟ زما ورندارو په سی کې سرطان و. دا درې کاله چې سم ووته ډاکټر ته مې راغه چې داسونه چې وکوه سرطان دی. دا څلوېښت ورځې نور بیخي ځای په ځای کړ، نو پاتې شو درچې نه خپله نور ټول ځان مې پړسېدو، خوراک نه مو لوېدو، نو څه قسمت یې په دوی نه په دنیا کې نو چې پاتې شوی وی. د یو شمېر کسانو په وینا په سینه کې غوده یا غوټه پیدا کیدل د وخت په تېرېدو د سینې غټوالی، د اشتها کموالی، درد او ډنګروالی په میرمنو او نجونو کې د سینې د سرطان نښې او ستونزې ګڼي. که یې تداوي ونه شي د مرګ سبب کیدای شي. زموږ همکارې د کابل ښار په ابن سینا روغتون کې د سرطاني ناروغیو له معذف ډاکټر جاوید زرنګ سره مرکه کړي، په ګډه به یې واورو. ډاکټر صاحب، دا د سیدی ناروغي کومې نښې نښانې لري؟ د سیدی سرطانونو د عمده اعراض او علایم په زنانو کې، په سیدیو کې کیدای شي د خپل د سیدیو په اندازه په سایز کې یو تغییر منځ ته راشي، د خپل د سیدی رنګ تغییر کوي، د سیدیو د سوکې نیپل ورته وایي د هغې داخل طرف ته دننه کیدل، بل په سیدیو کې د فساده هغه کې وایو لکه مرغیړۍ چې کتلې منځ ته پکې راتلی شي، نو یو کلکوالی شخوالی د
تخرق لاندی کا چیرتا د کم کتلی د دانی د مرغیړیو د پیدا کیدو احساس کی او بل د سیدیو د سوکه سخه وینی او د چرک راتلل خصوصا چې یو طرفی شاید په اکثرا په ابتدایي مراحلو کې درد نه لري خو بیا نورو مراحلو کې کیدای شي چې د سیدیو دردم خصوصا کې موجود شي. ډاکټر صاحب دا کا په موقع باندې تشخیص نشي څه خطرات پیښوي ناروغ ته وخت سره تشخیص نشي یا په وخت سره بیا تداوی نشي نو متاسفانه چې دا ډیر زر نور حیاتی ارګانونو ته دا انتشار کوي او هر وخت چې دا رقم ارګانونو ته انتشار وکړي هم لوی خطر د دې شغل شي سبب ته مرګ د مریض کی. د سینې یا ان بغل په یو برخه کې غوټه یا غوده پیدا کیدل، یو سینه نظر بلې ته غټېدل، د رنګ تغیر، د سینې څوکه ننوتل، میکروب یا چرک ترې راتلل د میرمنو د سینې د سرطان نښې دي. که په اول وخت کې تداوي ونه شي د سینې د غوڅېدو او ان مرګ سبب کیدای شي. چې د سینې د سرطان تداوي څه ډول او په څو پړاوونو کې کیدای شي، څه وکړو چې د سینې سرطان پرمختګ ونه کړي، په دې اړه زموږ همکارې له څو کسانو سره خبرې کړي، په ګډه به یې واورو. چې تداوی مو شروع کړله، اول څه مسخل ته تداوی وشو؟ اول مې واکسین نه شروع کړه، ته واکسین مې کړل، د تیلا خیر سره عملیات سم، بیا مې شپږ واکسین وکړل. د توس خدای مهربانه چې ښه نتیجه یې ورکړې ده. هېڅ احساس نه لرم په مقابل کې چې زه دا مریضي لرم. په عملیات کې بیا مکمله سدیه ایسته کړله که بیا وځه؟ ده مکمله سدیه ایسته کړه. شو ته فعلا خدای مهربانه چې ضرورت نسی. تاسو خپل ځان معرفي کړئ؟ مو نوم عبداللطیف ده، د مریض خاوند. موږ تداوی د کانسر ورته کوو، بیا موږ چفخانې ته راوستل، نن د واکسین نوبت و. د ډاکټر صاحب داخلي ته بوتله، غاکس واخیستې بستره. یو تعداد کسان وایي د سینې سرطان په دریو مرحلو کې تداوی کیږي. په لومړۍ مرحله کې واکسین ورکول کیږي، په دویم پړاو کې عملیاتېږي، په دریم مرحله کې شعاګانې یا وړانګې ورکول کیږي. ډاکټر د سینې د سرطان د تداوی او له پرمختګ د مخنیوي په اړه نور معلومات راکوي. د دوی تداوی نظر په درجه د مرض، نظر په استیج د مرض باندې فرق کوي. کچیرته په لومړنیو مراحلو کې دا تشخیص شي نو دوی بهترین تداوی عملیات ده. عملیاتونه سو رقم کېدای شي که مکمل سیدیه لرې کیږي یا یوازې هماغه قسمت چې کاغذ کې کتلا او دغه دانه موجوده ده هغه جګیږي او دغه په وروسته تداوی کیموتراپي ده. دلته د افغانانو په منځ کې په یو غلط اصطلاح سره دا مشهور شوی چې واکسینونه ورته وایي. او که چیرته په پیشرفته مراحلو کې دا تشخیص شي، یعنی مرض انتشار کړی په مغه ساحه کې پیشرفته وي، جراحان نشي کولی چې دغه کتله په مغه وخت کې جیګه کی. نو په دې صورت کې من د مریضانو ته د سرطان ضد دواګانې اول ورکو، کیموتراپي ورته کو چې تر څو هغه دانه هغه کتله وړه شي او جراحان وشي کولی چې بیا هغه جیګ کی مکمل. دغه بیا یوازنۍ د تداوی ده. ترنو اوریدونکو، تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اوري چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي. موضوع په خزو کې د سینې سرطان ناروغي تداوی ده. و موریدل چې د سینې په یو برخه کې یا د بدن په اړخ بغل کې کتله غوده پیدا کیدل، ورو ورو غټیدل، د سینې د رنګ تغیر، د سینې له څوکې وینې یا چرک راتلل په میرمنو کې د سینې د سرطان نښې دي. که پرمختګ وکړي د سینې د غوڅېدو سبب کیدای شي، که تداوی نشي د مرګ سبب کیږي. ډاکټران وایي مهمه تداوی له عملیات سره کیږي، بیا د اوږدې مودې لپاره وخت په وخت کې مو یا د خلکو په اصطلاح واکسین ورکول کیږي. وروستی پړاو د وړانګو یا شعا ورکول دی. خو د ناروغۍ د ښه کیدو لپاره ناروغ او د کورنۍ غړي کومو ټکو ته پام وکړي؟ ډېر مرسته مې چې درلودل ټول نه زیاته میډمې دي، زورور کارونه دي، دغه کوي سپک سپک روزمره زه کوم. شروع نه چې مرسته کړې د روسه پورې ټول کارونه، وزن چې زیات دي، کالاشي وړل همدول، ډېر وخت ته یو هفته دوه هفتې دي کاسته کول، ظرفونه مینځل، هر کار کې به مرسته کوله. د سیتیار رقم چې بدي ما ته به هم هغسې پیسې ساتلم، غذا کې او لباس کې او هر نگاه کې دي. وړکۍ لور مې ډېر مرسته وکړه، همدارده قبر راتله چې حتما جوړېږي.
زمانو می باد رحمان نیازیدا منګه خور هغه تکلیف لر نو دوه کال کی چې منګه دا خورکی سره زور ازو او زخ نو دی خورکی ته زخ په ریزر مې هر مشکلات سیم د خپل مرجی زنګ وې بیت منګه ټیم کې ځان وته راسو په دې هغه پرسه کې مون خورکی سره دا کومو کو چې مثلا شی ورته خ ضرورت کنه مې وجات ډاکټر ډیر مر کوله او بل دې مې وخه ورته خوا او بل دې چر وخه او بل دې ته ماده روحیا ور کړل مالم نو تاسو خو مسلمانان نشئ مو خدای کې دلرو کچیر د انسان مری کنه چې سړی پورا سو اجل راغې هغه مری په مرز باندې انسان نمری بیاغه دا ومن لا مسره سی سید زنور د دې په مرز کې تشویش نکوم خدای پاک لا تفضل وکړه خو بسم امغه روحیا وزې خور مو وخصله لا پاک خکړل امغه روحیا باندې وسم ولاړه زما خور وا چې کله ورته ویل چې سرطان سي دي ده نو دا هم ډیره چې مخفص و مونږ هم خفص و شو پوس یو علاج کیږي نو مونږ دې ته روحیه ورکړل چې هیڅ کوم خبر نشته ده ان شاء الله تداوی دي کیږي هماغه دې مونږ کوششونه و دي خپل کوشش و چې خپل روحیه د لاسه ور نه کړله مونږ په کور کې خوشاله ساتل دي یار لینې هزه اقتصاد جوړم نو ولې مونږ دې ته دا یو جې ته غوښتل پس شوی چکر ته لاړ سي مونږ بي ولا په کور کې کوم خواړه چې دي خوښې د لاغه مرته اماده کول کوم یواشی دی خوخه وا غمر ته راوړل کی خودنم نتیجه شکر مثبت ده اوس بخي جوړه صحت پنه یو شمیر د سینې د سرطان په ناروغي اخته کسانو په تداوی باور درلود بلې د کور غړو لرواني په لور ډاډ ورکړی وو چې له تداوی سره یې ناروغي ښه کیږي ښه تداوی شوی و ډاکټر هم جنو نور مهمه ټکو ته اشاره کوي تقریبا په ټوله نړۍ کې بیا خصوصا موږ په ملک کې دا ډیر یو عامه استعلال ده د خلکو ترمنځ چې والله دغه مریض په سرطان اخته شو دا نور تداوی نه لري والله دا مړ کیږي چې چیرې مریض هم خبر شي چې والله زه په سرطان دغه یم یعنی روحي او رواني لحاظ ډیر فشار لاندې راځي هغه داسې احساس کوي چې والله زه نور مړ کیږم چې دا مطلق غلطه خبره ده ځکه سرطان اوس په نړۍ کې د هغه امراضو څخه نه ده چې ورته ووایو چې دا تداوی نه لري تداوی لري نو چې کله یو مریض په داسې یو حالت سره دوچارېږي نو دا هم د جامعې او هم د کورنۍ د خوانه د روحي او رواني د لحاظه ډېر کومک ته ضرورت لري دا به اعتماد شي د تداوی د شروع نه تر تداوی تر ختمه پورې نو دوی ډېر تغذیې لحاظه یو قوي رژیم ته ضرورت لري تازه ترکاري ده پخه ترکاري ده میوجات دي دې په څنګ کې خوږې مستې او شیدې په کافی اندازه سره استعمالول شي او بعضي شیان چې دي چې د تداوی په جریان کې تاوان لري یا د مریض ته تاوان رسي د توندی او ترشي د مورچک او چکنی او د بازاري شیان د سری غوخي څخه د غټ مال غوخي څخه هغه څخه به جلوګيري او ډیر دغه به د استعمال نکي بل د وچ غوخي نه به دوی پریزو کی د اضافه مالګي اضافه غړ څخه به جلوګيري او کی سرطان ډیر ډولونه لري اصلي علت نه دی معلوم مګر د سینې سرطان داسې ناروغي ده چې که په وخت تشخیص شي تداوی کیدای شي د ښځو په سینه یا بغل کې یوه غوټه پیدا کیږي که په وخت تداوی ونه شي د سینې رنګ تغییر کوي واړه سوري پکې پیدا کیږي سینه غټیږي له سره یې وینې یا میکروب وځي د سینې سرطان په دریو پړاوونو کې تداوی کیږي د دې ناروغۍ درمل ناروغان له ذهني او جسمي پلوه کمزوري کوي د ډاکټر په وینا ناروغ ته په خوراکونو کې سپینه غوښه تازه میوه ترکاری سبزی او لبنیات شیدې او مستې ګټه لري مګر د پسه او غوایي غوښه تون ترش یا ترخه خوراکونه تاوان لري که د ناروغ د کور غړي له رواني پلوه ناروغ ته ډاډ ورکړي چې ناروغي د ښه کیږي مشکلات نه لري تداوی د ښه روانه ده دا د ناروغانو په تداوی کې څلوېښت سلنه مهمه ده او د ناروغ په روغېدو کې مرسته کولی شي درنو اوریدونکو د روغتیا او ژوند خبرونه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه شوې و زموږ دا او نور ټولې تعلیمي خبرونه په تجلا ټکی اف انټرنیټي پاڼه کې لوستلای او اوریدلای شئ